مختلف تعبيرات دي. قرآن الكريم دي بينزو سورة الابتداء أبا الحمد لله كده. محمد صلى الله عليه وسلم صفات بيان أول كم دا أغد شان سر خائيجي ندي كده الفلام معنى مرا للا أو دي حمد موسر راب للا أغد صفات كم دا الله دا شان سر خائيجي دا کم دی دا اس قرآن لکھ صبر کو کنا قرآن تا بیانی کنا دا ٹول سجنو بیو جنے وی لکھی گیا کوئی لکھی سفید بم در نکی خوا ایر بشی دنا نو پدی وجہ دا مسئلہ اصل کی دا توحید دا بتقسیمو دیر سبقو نبولا ورکو یو سبق بدلتو گورے بیادا سپتا مدام بگورے پخپلا سب قرآن صراحتاً ذکر کی اسب و سرمون بیا تفسیر کی ذکر کو نو داد توحید اگر ابتدا آیا داد اللہ صفات چنوی دلتا الف لام کم داخل کل قرآن بیانی ہے توحید معنی پختو کے عربی کے مختلف تعبیرات تیغی کی پختو کی حاصل معنی دارا مکی اصولو کی مگوئے چھے دا اللہ ذات یو گرن چھے واحد لا شریک تے پا ذات کن او صفات چھے کم اللہ دا اللہ رسول بیان کری دی دلتا عقل نہیں چلی گی دا مکی میتوئے نو دا صفات اللہ لثابت اول او دی یوازی والی عقیده لره چې الله یوازی په دې موصوف ته د بل چا دا صفات نشته دی بس دا لن چې دلته یاد کړه دا ورپسې اوس را روان دی بیا ورپسې ګوره چې توحید څه ته وایي نو الحمد کې دا معنی زده کړله چونکې ابتدا ده مشرکانو د الله صفات بل چا له ورکړي وو دې وجه نه شورو په دې وکړله او مشهور دا چې دا اسم ذاتی دی خدا بت ان شاء الله سورہ اعراف کې هم دې ځنه بس صرف لګ ذهن نشین کې چې قران کریم محمد رسول الله صلی الله علیه بلکې مفسرین وی دا رسولان ټول په دې بات او الله د دې کو اسماء ذاتی دی کو اسماء صفتی دی نو اسماء ذاتی د اسماء صفتی دی او اسماء صفتی اسماء ذاتی دی دلته به دغه فرق نه ښه دې دریو مقاماتو کې غیر نه دلته یو شی دی نو دا د الله کو اسم ذاتی دی د صفتی دی او دا وروسته کو د الله اسماء صفتی دی د ذاتی دی د تباغ فرق نہیں ملحوظ چدا اسم ذاتی چھے دیتا عالم ہوئی دا بل اسم صفتی دے دا پاک صفت موجود دے دا تا دغ خبری نشتا دے دا فرق ملحوظ نہ دے ہر اسم ذاتی دا اسم صفتی دے دا بیاد کیا ہر اسم ذاتی دے صفتی دے او ہر اسم صفتی دے اسم ذاتی دے دو عاداتنا باہر دی دا کہ عادات کو دا عربی دی ہم پتہ کا طریقہ دی اسم ذاتی چھے تاز ہوتا عالم وے زان لئی اسماء صفتی زان لئی او دلتا عجمو کم دا غصر ہے تاز گو رہے معشوم چھے پیدا شی ویلکی انہوں بولا کیے دے نو که مو خیار مو رو پلاج نو گرزی مولیانو پسی او چی جید بچه می شد او خیستانو مولا که دیخ حتی تو تاسو اسمه مرتجلا یا منقولا وای کرد یو اسم مولا که دی دا دی اسم ذاتی دی دی که معنی لرا دخل نی
او خاص پر دې پښتانه سپین بچي به پیدا شي الکه نو وی نو ول زنګي کې دی تور بچي به پیدا شي نو ول کافور کې دی دا ولې معنا له پکې دخل نه ور کوي کنه مړغوی سو توت بکیان نو ول کې دی سپې کوي که نوم صرف امتیاز د پاري معرفت د پاري اپ دې راځي نو بیا چې لوی شي سکار کا سب عزدہ کی سبق وی پا دم دم نور اسماء صفتیہ دتا حاصلی گیا مدرسہ کے داخل کو سکول کے داخل کو طالب العلم شی دے دویم صفت شکا دے دویم نم شو خدا صفتی دے وغصر کا ذاتی دے چھ طلب دا علم کی دا بطالب العلم چھ فارغ شو سیزدہ کرو عالم شو درس و تدریس شو روکو مدرس شو یا نور کارونه شروع کړ سبق نه وی ډریوري ځکه ډریور شکا نور صناعتي کارونه ځکه هغه اسمه واغستو د ته اسماء صفتی وی مخلوق کې دا امتیاز دی دا فرق دی نو دی هغه ځین روړي دلته هم لګی نو جی دا اسمه ذاتی دی دا نور اسماء صفتی دی او دی وجه دی الله معنا بنه کې نور مشتق دے او کنے دے اغالت بیزائی بیا تفصیل کر دے او وی بہتر خون دے کہ دالے چھ دا مشتق نہ دے لیکن سنگ چھ ذات دا اللہ دے چانا مشتق نہ دے دا سی دا صفتم اسم علم دام دے چانا مشتق نہ دے اخیر کی فیصلہ پا دے کر دے و بارحال موی معنی پکیشتا دے بغیر معنی نہ دے اب اروس سور عراف کی ان هي الا اسماء سميتموها انتم واباؤكم ما انزل الله بها من سلطان دغزه کی معنا دار چې الله پی غور ور کوي دی مشرکان او تا چې تاسو د معبودانو د نمونه چې دی دا ته شنوم دی معنی نشته یا چته دا زما بابا دسترګو ذمہ وار دی سو کوئی د خصوص ذمہ وار دی سو کوئی دمن دهنی ذمہ وار دی ښه نو دا خو ټول نمونه دي کنه معنا خو پکې نشته ری نو دغه وجه نه کومو علماو خاص کر چې په اسماو صفاتو کې بحثونه کړي دي نو هغې وایي الله تبه د داسې نوم نسبت نه کوي چې د هغې معنا نه وي کنی بیا هلته د پیغور څه معنی شوه دغه خو عیب دی الله خو دې عیوبو نه پاک دی نو د الله داسې نوم نشته چې د هغې به معنا نه وي بعضی اهل زوایر ویل چې الله په نومونو کې یو دار دی دا غو دي ظاهري کنه په ظاهر پس روان دي چې حدیث کې ویلي وانا الدهر وې دې نوم دی خو یې معنی اوس وکړه یو څه ته ګوري بل څه ته نه ګوري څه معنی ده دې بل وروسته حدیث کې معنی کې او قلب الليل والنهار هغه دار دی کنه ځکه دلته کې با اضافت جوړه چې انا خالق الدهر مالک الدهر حدیث باتو دا توحید باب خاص کر دیر نازک دیا دیر مشکل ام دیا ار قدم چھ پکی دیر دیر پا احتیاط بک دیر چھ تولو خواہی گیا خطرناک مقام دیا نو دلتا دا دا اللہ دا لفظ چھ دے دے متعلق و بس ام دغم ریاد کیا چھ دا دا دغزات چاغه مستجمع دی لجميع صفات الكلام کمال دا د هغه د پاره یو نوم دی یو علم دی او سره اسمی صفتین دی دا به سره بس یاد کی بس دومره یاد کی مشتق دی نه دی مشتق سشینه مشتق دی هغه خبرې دی فنونو کې ویلې دا دعوه شو ده حاصل دا شو چې اے مشرکانو دا تاسو چې خپلو معبودانو ته کوم نمونه ورکړي دي دا دروغ وایي دا ټول دا نه دي لله دا د الله دی او تاسو نه د خپلو معبودانو ته کې خود دا غلط کار وکړ دا دعوه چې کې خودلی شولا اوس دې باندې څه دلیل دی
اول دليل ګوره دلایل باس پرمږه وکړه اول دليل دا دی چې رب العالمین الله رب العالمین دی او استاد دا معبودان رب العالمین ندی چې دلیل به هغه دلیل ذکر کړي چې عاد خصم پنیز مسلم وي نو دغه وخت کې دا درې خصمونه وو د مکې مشرکان او مدینه کې يهوديان او ماته ورسره نسوارار له منافقانو خو ای خو مقابله نه راتل کنه یعنی دشمنان خو هغه وو ای خو باسونه کول ای خو ظاهرا استسلام کاو دی وجه هغه سره به بحث دا طریقه نه او رسو راځي رسو تقی را روان صورت کې مخې نو دا صفت د رب العالمین د الله د درې واړو منلو رسو قران وی ولا ان سالتم ولا ان سالتم دی کې ته وی نو بعضی چې قمقلی نه پوهیږي نو اعتراض وکړي چې دا دعوه شول او دا دلیل چې دا فقیر وایي کولې نه منخه قرآن وګوره دا غي تاریخ وګوره دا غي عقاید وګوره مشرکان و ته وی د دې د وجنه چې الله یې منه د هغې صفات هم منل خو بعضې صفات یې راغوستي وو او هغه یې خپلو معبودانو له ورکړي وو نو دا دلیل په دې ځای کې چې ذکر شوی دا بالکل صحیح دی او دا مشرکان هم منلو هغه نورو خاصې منل ځکه هغوی خو دعوې په ایمان کولې خو خطا شوي دي په کې وروستو خان نو دا دلیل دی نو رب العالمین دا اضافت چې رب ستوي العالمین ستوي العالمین د تعالی فلام جنس ته پاره کا یہ استغراق ته پاره کا دا طریقہ د مشرانو ادا سی و چې یو لفظ قرآن کریم کې سو ځای ذکر دی او بیا دا لفظ چې ماده یې وایي نور صیغه بدلیږي را بدلیږي نو د دې مصداقات معانی کم کم دي دا ډیره زړه طریقه وه داسې نه چې دا دو والد صاحب اختراع وا نو دا یو لفظ به راوړو او بیا به داغه مختلف مصداقات ذکر کړو قران کریم کې دا کم کم ځای کې دا به مراوړو البته به ته معنی معلوم کو دی کې یو طریقه دا و چې بعض ځینو کې به اشکال یا بدی لفظ کې اشکال اب اوسره په خپل حال چا نو دا طریقه مفسرینو استعمال کړی دا لکه قرطبی وګوره دلته کې د رب معنی کړی دي رب په څومره معنی او قران کې راغلی دی دلته په یو مان دی بل ځای په بل دی بل ځای په بل دی خدا دامغانی و توی دامغان اوسیدون کې او تقریبا دا سلورما صدې کې تیر شوی دی متقدمی عمر دی قاموس القرآن لیکلی دی دا کار هغه کړی چې دا حروف په دغه طریقه چې متکسر المعانی دي دی را جمع کړي دي او بیا ویلي چې دې حرف د ځای کې دا معنا ده او د دې اسم دلته دا معنا ده یا د دې فعل هر څه چې راغلي دي او په بل آیت کې چې بل صورت کې راغلی دی یا په دې صورت کې بل ځای کې راغلی دی سورہ بقرہ او خوګدا آلته کې دا معنا ده بل ځای کې دا معنا ده بل ځای کې دا معنا ده نو دا هغه دی کې کار کړی دی او کتاب عام ملایي مکی ایران نه چاپ شو بے بیروت نم شای شخه قاموس القرآن وروستو فیروز آبادی چې راغی صاحب د قاموس دا تقریبا اتمی نه هم صدې کې جوړ کې شو نو دغه یو دغه تفسیر لیکلی چې اته وروسته وایم
تنویر المقباس طالبان او تفسیر ابن عباس ولی کا غول نوم ورکړه تول ولی زان نوم ورکړه هغه ول نوم ورکړه تنویر المقباس او دی وینه دا تفسیر ابن عباس ده نو یوی دغم لیکل ده هغه بارک بروست خبرو او یوی لیکل البصائر لزوی التمیز تا پینزه جلد کې ده دے پا دی طریقہ نکلے دیر تفصیل سرے نکلے چدہ یو جملہ یا یو حرف یا یو اسم یا یو فعل پا یو زیکی پا یو مانا دے پا بل زیکی پا بلا مانا دے پا بل زیکی پا بلا مانا دے دے دیر تفصیل سردہ نکلے په دغه طریقه مفسرینو ذکر کړی او کار یې پکې کړی خو دغه پکې مستقل دي دا دوه درې چا په دې طریقه لګېدلي یو د دې الټا دی چې هغې ته مترادفات القرآن وایي دا سوف سوف چې کنه دا ډېر غلط شی دی سوف افعلو کنه تا پکې اوس بل طریقه ده اردو کې بیا وروستو پہ اوس خلکو کارونه کړي دي خو هغه اصل متقدمینو کې تا جو زما ذهن کې نشي دا بچا کړي نور دې تفصیلو کې دن نشته دی لکه وروستو به انشاءالله را روان صورت کې ته مثال ذکر کوم مثال د هغې د ټولو لوی تباعه دی ختمه طبعه رانه اقفال وغیر دا ټول بیا مترادف دي دا چې بیا ګورو قران کې ځان لخ نو په دغه طریقه کوته مترادفات راغړي یا دا مختلف مصداقات راغړي ډیر وخت به تیریږي فوائد پاره کې دی خو مونږه اکتفاء بس صرف د ابتدا کې ذکر وکړو ډیرو خبرو او وروسته مو توکل به تنبیه در کوما او کله به تنبیه نه درکوم تاسو به خپل سوچ کوئ چیرې دا لفظ مخکې تیر شو هلته دا معنی اوس دلته دا معنی دا ولې نو دا په دغه مناسبت دلته دا دواړه الفاظ داسې دي رب او عالمین دا قرآن کې ګوره دلته تفسیر قرطبی تقریبا شپاړس معنی کړي دي او دې په دې معنی دلته ذکر کړي چې دا بروستو ته راځي نو آل تبو تا بیا سوچ کرد دازن این بس ایو مانا دیز دکڑی تو ایزو بلن نمانا نو کهو مانا اصلی لغوی چو تو تاسو ہے دا تربیت اصل که دین آغست ہے تربیت و شیئن فشیئن دا دی اصل مانا دا دا نور معنی دی لغت عربی کم استعمال دے اصطلاح عربی کم استعمال دے او شریعت کی قرآن و حدیث کم دا غی استعمال شتره لکه معشوم دی قران د تخپل اخی دا ورستوي کنه قل اعوذ برب الناس نو رب د ناس څنګه دین دا قران مستی د پر بیا راوړ هغه تون راوړ چې رحم تا دا د خزي خاون او بو ور جمع شولې نو تا خو صرف ور جمع کړلې تا خو صرف مرکار نو راکو کار دا وسره الله دی التو سره سکی سلوی خرز پی یو چیل تیر کی سورہ حج او مومنون کی بمراشی خا وینت تجوڑی کی بیا پی سلوی خرز بلا چیل پی تیر کی خا وقت ٹوٹا تجوڑا کی سلوی خرز پی بلا تیر کی خا انسان یو شکل تیراشی خا ځکه تبلیغان وی جی چې درې چیلې دي تیرې کړې کنه اله بدن انسان جوړ شي خا هر چا خپل استدلالات دی قران نه کنه دا استدلال دې ځای نه کړی خا حدیث کې هم دغه راځي عدت کې هم حکمت هم دغه ده سلور میاشتې الله سورځي هغه کې حکمت دغه ده نو دا بیا پکې روح واچي اغینه باد پیدا شو سنگو
دا پدما د خلو یو بوډا شو ګیره سپینه شولو بیا لړ قبر ته فاقبره ابتداء نه فاقبره پورې ګورا بیا د اقبرهونه به دوبار را پورته کوي جنت ته رسي جهنم ته رسي دی ته وی رب الناس دا معنا دره د انسان سره دا مختلف اطوار باندې اړی راړی دا یوازې د رب الناس ته دا د رب العالمین چو ګورې کنه سړی حیران شي دا نباتات وګوره دا نور سيزونه وګوره نو دلته هم دغه معنا ده خو هغه نورې معنی اخلي مالک دی هغه هم صحیح ده خالق دی هغه هم صحیح ده دا ډېرې معنی دي وروسته به ځای په ځای راشي دا یو پکې دلته وره وروسته سورې عراب کې بیت وویل دا نور لغت والو هغې وی د رب معنا دا فارسی کې خدا ده دا معنا هم ده دا دې لغت والو پکې دغه هم ذکر کړی فارسی لغت والو دا ذکر کړی ده دې د رب معنا ذکر کړی ده نو دا ډېر مصداقات دي ده دې هر مقام کی خاص کر سورہ یوسف کی بہو گورے نو دا لکھ ذہن نشین کے چھ دا یو لفظ مختلف مصداقات وی دا سنے چھ تام دا یو معنی یاد کرے دا وہ عرض ہے کہ بدغ یو معنی کے نو رب دل تا پدغ معنی واخلا پدما دما تدریجن لو یول دیو شیدہ کار سوکی دا اللہ او د یو تن نه دکړې دو تن نه دکړې درې تن نه دکړې العالمین د ټولې کړې دي ته وی رب العالمین الف لام کو ماتوي چې اړ یو اخلي صحیح دی دته څه مشکل نشته لري استغراق چې والد د ټول ناسان دی عالم څه شه دی کل ما سی والله نو عام اصطلاح کې دا مفرد روڑی عالم او عالم مانا شو کل ما سی والله او عالم تا عالم ویم دا دید دا وجنا چی یعلمو بیهی پا دی سر معلومی گی تا تا علم در کئی چی دی سو خالق شتن گوره دا تا تخی رسو سور بقرہ کے دا ذکر کی خواہ نو دا رب العالمین کے دام ہوئے چھ دا تا دنیا کی جسا گوری کنا دا ٹول علامی دی دا اللہ پا وجود باندی اور دا اللہ پا وحدانیت باندی نو چھ کلا پا معاشرہ کے او په اصطلاح د عرب او عجم ټولو کې دا عالم ذکر کیږي نو بیا څه حکمت دي چې جمع راوړل که عالم کل ما سوا الله دی ټول مخلوقات دا الله نه علاوه څه چې ټول مخلوق دی کنه او ټول ته عالم وي نو عالمین جمع راوړل څه معنا شول نو موږ وایو یو کل ما سوا الله تم عالم خدا دی کې څومره انواع دي دا هر یو ځان له بیا فی نفسه عالم دی نو عالم د انسان ځان لدې عالم د جناتو ځان لدې عالم د ملائکو ځان لدې عالم د نباتاتو ځان لدې د حیواناتو ځان لدې د جمادیاتو ځان لدې مثلا رب ګیروس تو خلکو جوړ کړی دی کنه چې حیوانات تي نباتات تي جمادات تي مایعات دا اریو ځان له عالم دی په اریو کې بیا وګورو څومره عالمین دی اریو کې هم چمه ده حیواناتو کې وګورو څو قسمه دي دا خو پخوا جاهلانو مدرسه کې مې داخل کړو طالب مولوی صاحب ته سبق خیخه ابو طالب ته منطق شروع کړو چې جی الله حی جماد دی کنه دا اوس کوم سبق دی
پدی خو جاهلم پویگی چې دا تا ته چاویلی چې الله حیو جماعت چې ژوندې نه نو دا به جماعت وی ښه نو دا نور دوه ریسه کړل ښه دې ته دې علم وی ښه نه دا څلور قسمه خو د ټولو په نږدې کنه چې حیوانات دي نباتات دي مایعات دي او جمادات دي او ما ته وي هر یو کښې بیا ګوره څو قسمه دي حیواناتو کښې ګوره څو قسمه دي دا دوه پکې مشهور دي چې یو بري دی بل بحري دی بیا بحري حیوانات بري حیوانات دا وګوره دا څومره دي تحقیقات روان دي تر اوسه پورې مخکې پې علماو کار کړی دی مشهور کتاب اکثر زه وایم دا دو مولیانو لیکل کړي خو دا دمیری هغه مشهور دی حیات الحیوان چې ورته وي د دمیری او قرآن تفسیر کې ځکه پکارېږي چې قرآن خو د ډېرو حیواناتو ذکر کړی دی نو دا هلته وګوره هغه تفصیل کړی دی چې دا حیوان دغسې شی دی او دی صفات دی قرآن ولې ذکر کړی دی دا دمیری لږ ښه سړی و پویم و او دا بل کتاب الحیوان هلک غټ هم دی څلور پنځه جلده کړی عام ملاوي کښې مې لږ مشکل هم دی هغه سړی هم بې عدتي و دې وجه نه دا د کتاب مشهور دی او د هغه هغه دومره مشهور نه دی وروستو بیا خو دې کښې ډېر کار وشو یو یو حیوان باندې څومره کتاب لکه دا وګور دی مچو والا نه تپوس وکړې هغې سره په دې کتابونه دي مچو باندې ځان له کتاب لیکلی شوی دی په میګو ځان له لیکلی شوی دی غوانو میخو باندې ځان لیکل شوي دي تا ته وګورې چې تا ته پته ولګېږي عدد باندې ځان لیکل شوي دي چې بري حیوانات څومره دي بحري حیوانات څومره دي سړی حیران شي خو د دې ټولو تربیت کوونکي الله نو که عالمین کې حیواناتو نه او نباتاتو نه ځکه دا کومه معنا چې اول موږ واغستله نو دا په نباتاتو حیواناتو کې چلیږي نورو کې بیا نه چلیږي نو که ټول اخلي بیا به رب په معنا د مالک یا خالق اخلي او که دا دوه اخلي نو بیا به دغه معنا اخلي تربیت و شی دغه معنا به په دې دوو کښې اخلي ځکه دې دوو کښې دا معنا معقول ده حیواناتو کې او نباتاتو کې چې دا ابتدا نه یو شان وي او تدریجن غټېږي غټېږي انتها یې بل شان شي نو دلته تربیت دغه معنا ده دا په دې دوو کښې دی بیا او که دې نورو سره اخلي عالم کل ما سوا الله اخلي او جمع دې ولې په دغه اعتبار جوړه کړله نو بیا په معنا د مالک یا خالق شي دې خبرو ته پکې لږ خیال کړه دا اول دلیل شي دا بله مسله خو دا دې ورپسې کښې وګورئ دا یو قیده کلیه اول واورئ د اسماء و صفات و متعلق توحید سره تعلق دی بعضې قمقلي په دې نه پوهېږي توحید مقابله شروع کړي داسې ظالم دی چې ځان ته مؤمن مسلمان وي او توحید مسله پې بدله کړي دا اسماء و صفات دا خو عربي ده الله عربي کښې نازل کړي ځکه قرآن دا هم عربي دی او احادیث چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دي هغه هم عربي کښې عربي دی کلام د هغه په عربي کښې دی نو دې وجه نه الله پاک چې څومره خپل اسماء و صفات موږ ته رالېږلي دي نو دا عربي ده نو چې عربي شوله لکه الله تیر شه دا هم عربي ده رب دا هم عربي ده ورپسې الرحمن الرحیم دا هم عربي ده مالک یوم الدین دا هم عربي ده ایاک نعبد و ایاک نستعین کې چې معبود مستعان دا هم صفات دي د الله دا په هغې کښې دي خو ضمنن دي دا ټول عربي ده که نه دا بله ژبه نه ده
دي کې بدا خبر هم لیک زين نشین کې دا مقدمات از دکه بس نور بیا د تاسانی دي چې دا په عربي کې شو د عربي جب انتخاب د شریعت د پاره د قران د پاره او د محمد عربي انتخاب دا رستو په قران ان شاء الله ذکر کی په دمه دما چې دا ویلو دې سوا جواب نو په خپل تراشي قران کریم کې نو دې د خلکو فهم د پاره قران عربي کې دی دې د پاره چې دا انسانان و سره جنات دا پوه شي په یو مسله باندې خاص کر مسله د توحید نو په هغه مناسبت قران او عربي کې رولې گو او رسول عربي کې رولې گو نو پای کې هر څنګه مسائل چې ټول په عربي کې خلقو دا پوئے دا پا نو اس کو دازیو کی چا اللہ اخبر زان دا پارا دارنگی رسول دا پارا یا قرآن دا پارا دا سے صفات کی دی چا اگر پا لفظ کم جدا دی و معنی کم جدا دی نو بیا خسوک نی پیجے نی گنا بیا خبر لگے تو تی گردان یاد دی نو نو دی وجنہ دا سے الفاظ یا روڑل دا خپلو اسماو او دارنگی و سر دا قرآن و دا رسول چاگا مشترک تھی نو دیتا با اشتراک فی اللفظ وی لا فی المعنی لا فی المصداق دا او خبر بلے بزین نشین کیا او علماء بای زینو کی تعویل کی زان پا لند اخلاص کی جدا شرک فی الاسم دیکھ نو جو سړی ته تام مقدمه نه معلومه اپ نه پوهیږي چې شرک فل اسم نو شرک فل اسم موږ شرک توي ښه نه ته معنا دا یز دکه چې دا اشتراک په اسم چې راغه دا جائز دی واقع دی نو شرک فل اسم په خپل جائز شکنه واقع شکنه نو دیتے اشتراک پر لفظ کی ہوئی اللہ تم رب ہوئی مخلوق تم رب ہوئی و اللہ تا جو پکم مانا رب ہوئی و پاگا مانا بانے مخلوق رب نہ دیکھنا دارنگی اور پسیر رحیم ہم دے رحمان نہ دے رحیم دے و مادہ خدا کنا سور توبے آخر کے براشی دے در رسول اللہ ہم صفت گرزو لے رحیم دے در رسول اللہ ہم صفت گرزو لے دے دو انسانانو صفات احادیثو کی دیخوا چه دام رحیم دیخوا عام مشہور گورا فجالناو سمیم بصیرا دادا اللہ صفت ہم دے دو مخلوق صفت اللہ ذکر کر انسان صفت ذکر کر نو دیتا بے اشتراک فی الاسم وی لا فی المسمع وس اللہ سمیع دے آزمون کو دی سمیع کو نا دیکھنا اللہ بصیر دے اگر زمون کو نہیں بصیر ہونا دیکھ اللہ رب دے اگر زمون کو نہیں رب ہونا دے دائیو خبر بلگا ذہن نشین کیا نو چہ دانے ذہن نشین کر آخوا خبر آسان شولا قیدہ والا علماء دا ذکر کی چہ دا اشتراک پا اسم کے دے پا مسمع کے ندے معنی جدا جدا دا نو می ولد دی وجه نه کی خود دا یو مشترک چې ته بیا نه پویږي نو کوم معنا چې دلته د رب دا د مخلوق نه دا چې کوم رستو قران ذکر کړی دا او د رب صفات مخلوق لا ثابت کړي نو هغه دا معنا نه دا بل دا لکه رب الدار وګوره یا یوسف علیه السلام ته سوره یوسف کې برای شي ربی نو دتا کی دی وی چې دا اوس فرق خو بت خامہ خا کے شرکت خورا ہے خدا بت سنگ معلوم ہے چې دا د الله سره لگی او دا د مخلوق سره لگی نو معنا خو عاصم واضح حدا او په معنا خو ارسو پوی کیم نا یو مشکل پکې دا غل نو لاحق سابق قرائن چې ته تاسو وایې دا به دا غینه معلومیږي
د استعمال په لحاظ باندې دي دا وي چې د رب اضافت چې عام شي ته ویل کېدل ته رب العالمین دی، یا رب الناس، رب المخلوقات. نو دا عام اضافت به د الله نه علاوه بل چاته نه کیږي، ځکه دا صفت د مخلوق نه شي کېدلی. او اضافت خاصه لکه رب الدار، دا صفت عمده معنا هلته هغې بیا ذکر کړی خدای معنا یې دلته دغه کړی چې رب الدار، رب الدابه په معنا د مالک. نو دا اضافت خاصه سره جواز لري بلکې واقع دی، او اضافت عامه سره حرام دی. دا د الله صفت دی. دا قاعده چې دی ولې زده کړه بس خبره اسانه شو. لخ اول اشتراک په اسم کې دی، مسمى کې نه دی. دویم استعمال طریقه دی سره مغه اشتراک کمیږي کنه. بیا نور علماء بیا دا ویلي دي چې استعمال کې لږ نور فرق هم کوه. د تفسیر قرطبي هغه تفسیر کې دنه ویلي دے اسماء و صفات کے ذان مستقل کتاب ہم نکلے دے. نور و علماء ہم دے کہ دیر نکل کری دی رسطو ہوتا ہے انشاءاللہ ہوئے مجھے سمر کتاب ہم دی پا دی باب دا توحید کی، خاص کر پا باب دا اسماء و صفات ہو کے. نو پاگی کے بیا دعوے لی دی چی دا کم لفظ مشترک تے دا اللہ و دا مخلوق تر منزہ، نیو خو اضافت سره پکې فرق کوو، کو اضافت سره نی بغیر د اضافت ذکر کې. نو به تلفظ سره فرق داسې کوه چې کوم د الله دې پاغه الف لام داخله وا، او چې کوم د مخلوق دې نو هغه الف لام نه لغړ کا. لکه الله البصیر او مخلوق صف سره بصیر، فرق بدل شي راشي.